قدرمن اوریدونکو ستړي مشهید مثبت ژوند نننه خبرونه ته مو هر کلی کوم. هڅه او تشویق دی انسان انګېزه پیاوړې کوي. انسان په ټوله کې هڅې او تشویق ته اړ مخلوق دی چې دغه څه د انسان د رواني او اجتماعي پرمختګ په برخه کې خورا اړین دي. کله چې یو څوک هڅول کېږي نو د خپلو موخو د ترلاسه کولو په لاره کې پر ځان د باور کچه ډېریږي او تر ډیره د ځان په اړه مثبت احساسات ورسره پیدا کېږي. همداراز کله چې یو څوک هڅول کېږي نو په ټولنه کې له خلکو سره د اړیکو ټینګولو لارې چارې زده کوي. د مینې او عزت نفس د برخې متخصص او مشهور ارواپوه ناتانیل براندن وایي دا چې خلک ځان ته څومره ارزښت ورکوي له دې پرته بل ارزښتناک او مهم شی نشته. خو کله کله په ژوند کې داسې پېښې رامنځته کېږي چې انسان د یوازیتوب او بې ارزښتۍ احساس وکړي. په اصل کې ټول انسانان هغه که ماشوم وي، 50 کلن وي او بیا هم اویا کلن، غواړي د نورو لخوا وستایل شي. دوی د دې وړتیا نه لري چې ځان پخپله وستایي، ځکه پر ځان یې باور کم وي. که په دې برخه کې شک لري کولی شي دغه ازموینه ترسره کړي. له څو کسانو څخه چې ورسره پیژنئ وغواړئ چې په یوه پاڼه کاغذ کې د خپل شخصیت د قوت ټکي ولیکي، وبګورئ چې هر یو به یې لږ تر لږه شپږ یا اووه موارد ذکر کړي وي. خو کله همدې کسانو څخه وغواړئ چې د خپل شخصیت د ضعف ټکي بیان کړي، کېدای شي د هر یو د ضعف ټکي د قوت د ټکو دوه برابره وي چې دغه څه پر ځان د باور نشتوالی په ګوته کوي. د 18مې پېړۍ لیکوال او نقاد ساموئل جانسون وایي پر ځان باور د لویو کارونو د ترسره کولو لپاره لومړۍ اړتیا ده. پر ځان باور او د عزت نفس د انسان په ژوند کې ډېره اغیزه لري. د پنسلوانیا پوهنتون استاد او ارواپو مارټین سلیګمن وایي هغه کسان چې پر ځان یې باور زیات او د نفس عزت کچه یې لوړه وي تر نورو ښې دندې پیدا کوي او په خپله دنده کې تر هغو کسانو ډېر بریالي دي چې پر ځان یې باور کم وي. د بیمې د یو بل شرکت څېړنې په ګوته کوي هغه کسان چې پر ځان باوري وو او د بریا تمه یې درلوده، په یوه کال کې یې د هغو کسانو په پرتله چې له دې ځانګړنې بې برخې وو 10% زیات پلور کړی وو. که غواړئ له خلکو سره مرسته وکړئ چې ژوند یې ښه شي، په کار کې بریالي شي، اړیکې پراخې شي، هڅه وکړئ چې داسې یو کار ترسره کړئ چې ځان ورته مهم شي، پر ځان یې باور زیات شي او د عزت نفس یې لوړ شي، دا یې د ژوند په هرې برخې اغیز کوي. کله چې دوی له دغو شرایطو او فرصته ګټه پورته کړي، ستاسو منندوی به وي. ډاډګیرنه د ژوند مهم اړتیا ده. کله چې څوک د یوازیتوب او لریوالي احساس وکړي، له ګڼو ستونزو سره مخ کیږي. البرټ لالون د لریوالي او یوازیتوب په اړه وایي د نننۍ نړۍ ډیری ځوانانو تر اوسه پورې ژوره مینه او د زړه تړون نه دی تجربه کړی، ځکه دوی نه پوهیږي چې څه ډول مینه وکړي او یا مینه ورسره وشي. پیاوړي رهبران دا وړتیا لري، هغوی پوهیږي چې څه ډول خپل کسان په ځان پورې وتړي. ناپلیون بناپارت د دې برخې استاد و. هغه خپل ټول عسکر په نامه پیژندل او کله به یې چې ورسره خبرې کولې نوم به یې ورته اخیسته. د به چې کله له خپلو عسکرو سره خبرې کولې، له هر یو څخه به یې د هغه د کورنۍ، مېرمنې او هغه ښار په اړه پوښتل چې ژوند به یې پکې کاوه. نوموړي به هغو جګړو ته اشاره کوله چې پوهېده به مخامخ ولاړ عسکر پکې برخه اخیستې ده. د ناپلیون دې ډول چلن عسکرو ته له ده سره د تړون او وابستګۍ احساس ورکاوه. دا خبره هم بې بنسټه نه ده چې کسانو یې په خپل رهبر یعنی ناپلیون باندې سر ورکاوه. بله ګټه چې د پاملرنې له کبله د خلکو په برخه کې کېږي هغه دا ده چې ځان ته یې پام کېږي. دوی له ځانه سره فکر کوي چې زه هم یو څوک یم او ارزښت لرم، ځکه فلانی په دومره لویوالي ماته احترام کوي او پاملرنه راته کوي. له بده مرغه نن سبا د ځان په اړه د نورو لخوا دومره منفي خبرې راتاورول کېږي چې د ځان ارزښت مو هیر شي او پر ځان باور له لاسه ورکړو. ټول کسان، ان مشهور نارینه او ښځینه، هم غواړي د نورو لخوا وستایل شي او درناوی ورته وشي. د مهموالي احساس هغه څوک چې ځان ته درناوی کوي او په دې اند وي چې زه یو ځانګړی کس یم، حتماً د نورو لخوا هم درناوی ورته کیږي. یعنی دا یې د عزت نفس او پر ځان د باور ښکارندویي کوي. کله چې نورو ته مینه ورکړي او پاملرنه ورته کوي، پرته له دې چې کومه تمه ترې ولري، هغوی د لویوالي احساس کوي. فکر کوي چې نورو ته د درناوي وړ دي او نورو ته ارزښت لري. کله چې د ډیرو وخت لپاره همداسې مثبت فکر ورسره وي، کولی شي نورو ته هم په درناوي قایل شي، چې دا د یو انسان په ژوند کې ډیر لوی بدلون دی. هیله
مشهور لیکوال مارک ټوین وایي هغه کسان چې هیلو او ارزښتونو ته مو په ټیټه سترګه ګوري ځان لرې ترې وساتئ. کوچني خلک دغه ډول عادت لري خو لوی کسان مو بیا هڅوي، احساس ترکوي او درته وایي چې تاسو هرومرو خپلو هیلو ته رسېدای شئ. کله چې د خلکو په منځ کې یاست په اړه یې څه فکر کوئ؟ آیا فکر کوئ چې کم ظرفیت دي او کووایست چې نه پر ځان باوري دي او خپلو هیلو ته رسېدای شي؟ له خلکو سره ستاسو چلند په دې پورې اړه لري چې تاسو یې په اړه څه ډول فکر کوئ. له خلکو سره ستاسو سلوک ستاسو د باور او نیت څرګندونه کوي. ویټا وایي هیله کېدای شي تر ټولو ښه ډالۍ وي چې کولی شئ خلکو ته یې ورکړئ. دینیس رینی په خپل کتاب د ژوند ملګري ذات نفس مو لوړ کړئ کې یوه جالبې کیسې ته اشاره کوي چې څرګندوي څه ډول نورو ته هیله ورکول د هغوی بالقوه وړتیاوې لوړوي. هغه وایي په ښوونځیو کې د ټامی په نوم یو هلک و چې په ژوند کې له ډېرو ستونزو سره مخ و. هلک به په پرله پسې ډول له ښوونکي پوښتنه کوله خو د ښوونکي په ځواب نه پوهېده. آخر ښوونکی له خپل دې زده کوونکي څخه ناهیلی شو او ورته ویې ویل ته باید نور درس ویل پرېږدې، ښه ده چې د ځان لپاره یو بل کاروبار غوره کړې. خو مور یې په کور کې خپل زوی ته درس ویل پیل کړل. ټامی داسې مور درلوده چې په خپل زوی پوره باوري وه. مور یې خپل زوی ټامی وهڅاوه څو خپل درس ویلو او هڅو ته ادامه ورکړي. پوهېږئ ټامی څه شی شو؟ هغه مخترع شو. د هغه نوم توماس اډیسن و. کله چې څوک په ځان باوري وي د دې خبرې وړاندوینه کول چې څه کاره به شي سخته ده، ځکه هڅه او باور د غرونو لوړې څوکې فتح کولی شي. کیدای شي تاسو له مور څخه روزونکي نه وي پیدا شوي. د ډیرو لپاره نورو ته مینه ورکول او نازول سخت وي. په تیره بیا په داسې و چاپیریال کې رالوی شوي وي چې مینه او مینه ورکول پکې کم وي. خو ټول انسانان دا ځانګړنه لري چې مینه ورکول زده کړي. تل په یاد لرئ کومې بریاوې چې د صبورو خلکو نصیب شوي دي له هغو خلکو پر ځای پاتې دي چې بیړه یې کړې. اوریدونکو دا خبرونه مو همدومره وخه ده او بریالي اوسئ.